جلال آباد شاهي ماڼۍ په جومات کې د تورخم ښاروالۍ د دوو شهیدو شوو مامورینو د پاتحې مراسم د سلګونه کسانو په برخې اخیستنې سره ترسره شول. د پاتحې په مراسمو کې ننګرهار والي شاه محمود میاخیل، د ولایت مرستیال تمیم عارف مومن، د شهیدانو کورنیو غړو او د بېلابېلو سیمو سلګونه کسانو ګډون کړی و. د پاتحې په مراسمو کې ننګرهار والي شاه محمود میاخیل شهیدانو ته د الله پاک په دربار کې د مغفرت او کورنۍ غړو ته یې د جمیل صبر هیله وکړه. نوموړي د شهیدانو کورنیو غړو ته ډاډ ورکړ چې یا د پیښه څیړي او امنیتي ادارو ته سپارښتنه کړي څو د شهیدانو قاتلین او ورسره مرسته کوونکي تثبیت او د قانون منګولو ته یې وسپاري. د حج اوقافو رئیس وویل چې هیواد ته خدمت قرباني غواړي او دښمن تل هڅه کوي چې زموږ روحیه ضعیفه کړي، خو موږ به خپل هیواد ته د خدمت په لار کې د شهادتونو لړۍ دوامداره وساتو او چاته به تسلیم نشو. د شهیدانو کورنۍ غړو په استازۍ سید عبدالغفار پاچا خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې دښمن موږ د دا ډول وژنو سره له خدمت څخه نشي ګرځولی او موږ بیا هم خدمت او دا ډول قربانیو ته چمتو یو. نوموړي له ننګرهار والي څخه غوښتنه وکړه څو د یادې پیښې عاملین معلوم او د قانون منګولو ته وسپاري.